streams وای بهاو ته کلیئر نو اوس بهاو چې کوم دی streams خو تاسو ته ما ویلي چې ډیټا بهاو چې کوم دی کیبورډ پروګرام کې streams لفظ راځي نو ډیټا بهاو نو اوس تر اوسه پورې موږ څه کار کړی دی د دغه نه د کیبورډ نه چې کوم دی موږ څه انپوټ آوټپوټ ایشتې دي نو دا موږ صرف دا streams ویلي دي اوس به موږ دې streams کې چې کوم دی ریسنټلی د سټریم راغلی دی کې موږ د کمپیوټر کې چې کوم دی دنه یو فایل پروت یو موږ یو یو جاوا پروګرام لیکو چې د کمپیوټر کې یو فایل جوړي او هغه کې بس ډیټا اچي یا به کمپیوټر کې جوړ یو فایل وي نو موږ ډیټا جاوا پروګرام کې بیا کوو صحیح شو نو سټریم سره ملټیپل موږ کیبورډ کې چې کوم کمیونیکیشنز استعمالو اې د پارم سټریم استعمالي between computers and java program هم سټریم استعمالي یا between computer to computer یو ګر دغه بشاته د نتورک چې کوم دی نشان دی اټ مین چې انټرنیټ د لپاره هم سټریمز پکار وي دا موږ بریفلی ګورو دا موږ نو موږ سره ټو ټایپس اف سټریمز دي یو موږ سره چې کوم دی کریکټر سټریمز یو موږ سره بایټ سټریمز دي دا کریکټر سټریم دی کریکټر سټریم کریکټرز سند کوي A سند کوي B سند کوي C سند کوي او ول د اذر هاند بایټ سټریم چې کوم دی هغه 8 bit raw binary data سند کوي raw binary data it can be any form of data it can be video it can be audio it can be a picture of facial it can be anything صحیح شو او ول د اذر هاند the character stream صرف text data textual data چې کوم دی سند کوي صحیح شو نو character stream چې کوم دی 16 bit unicode character it means is 2 byte unicode چې کوم دی data character سند کوي it means دا به A B سند کوي for example زه سند کوم فیصل نو F A به ټول کوم به سند کوي بیا I S دا سند کوي صحیح شو همدا byte stream چې کوم دی 8 bit byte of raw binary data سند کوي byte stream چې کوم دی هغه ستا چې کوم for example image دی نو دا image divide کی او هر یو ایمیج چې کوم دغه 8 بټس کی مطلب چې دغه 8 بټس یو فریگمنټس جوړ کی دن چې کوم خپل ډیسټینیشن سسند کی هغه 8 بټس واپس کلیکټ شوی نه ایمیج جوړ شي نو دا ساوند زبر اډیو زبر ویډیو زبر چونکه ویډیو از ا کمبینیشن از ا فریم اف ایمیجز دی نو داسې کی نو پروګرام چې کوم دا خامہ هارډ ورمای کی چې هغه با انپوټ د څنګه به دا بایټ کی یا بایټ سټریم کې دا بایټس کی دا خپل ډیټا انټرپریټ کوي مطلب چې نه بده سنگل ریډ کوي نو دا یو خپل میکانیزم دی موږ خو بسند کو خو لکه امن ریډ کول یا رائټ کول دا سټل یو غټه لنجه انډراید کې هم دا یو غټ ټیکنیک دی او د لپاره د سپیشل ټریننګ کوي صحیح شو دا چې کوم موږ میسیجز یو بل تلیږو نو ټیکسټ میسیج خو پاسبل دا خو چې کوم دی وداوت پرفارمینګ اني سپیشل اپریشنز چې کوم دی موږ پرفارم کو خو کومګه د ساوند او ایمیجز خبره کو نو بیا لکشن ته بیا کمپلیکیټډ شي ما د دې باندې ټول کې زیات غټ پروګرام لیکل ما د واتس اپ یو کلون جوړ کړو نه کې ما ویډیو میسیجز ولېګل لکه څنګه اډیو میسیجز دي کنه داسې ویډیو میسیجز دا ویډیوز نه لګا او ایز ا میسیج لکه مته کې آپشن چې تا وکلیک کو هغه چې کوم د کوالټي ار سه بیسټ لکه شارټ میسیج تا کوم اډیو کې لګل تا ویډیو کې لګل یو خدای دا چې ته ویډیو ته په سره بلډن پرته ده اته سند کا نو واتس اپ کې آپشن شته خو نه ته ویډیو میسیج ته هتا هم کې جوړول شي کلیر ده دا فایل هندلنګ مونږ کار کوي دا بالکل فایل هندلنګ فایلز به پروت وي او یم کریټ خو دلته دا ایزی دی ځکه چې دا ټول کار فایل هندلنګ کې خو زیات کار چې کوم دی هغه لایبرری اف سټریم او سټریم نو هغه لک شانتل لګران خو دلته دا شي زونه نشته کوشش وکړو چې زر اسانه سره کول نو کبایټ سټریم تاسو مې سکول غواړئ د پر دوه کلاسونه یو انپوټ سټریم دی یو آوټپوټ سټریم دی او د ډیسندنټ یو اسندنټ وی یو ډیسندنټ اسندنټ وی چې ستا کم برنی کلاسونه دي کم چې کوم نته انهریټ ډیسندنټ وی چې کوم تا نه انهریټ دي نو د انپوټ سټریم او د آوټپوټ سټریم کلاسونه او د هغه نه چې کوم انهریټ شوی کلاسونه دي هغه به څه ریپرزینټ کوي او بایټ سټریم ریپرزینټ کوي نه څوک انهریټ شوی دي you self input stream descendant classes in Java there sure election did our
आउटपुट स्ट्रीम چې څنګه ښه د انپوټ سټریم نه وګورئ د نه بایټ ارے انپوټ سټریم زیات چې کوم د خپل ایمیجز چې کوم د فارم کې لګم زه یو بایټ ارے ته کنورټ کوم چې ایمیج خو د ما یو 8 بیٹ خو نه کنه لیکن خو لاټ اف بیٹس وی ما سره ایمیج چې کوم 1.5 MB کې دي شي نو غزه ډیسټریبیوټ کوم بای ارے انپوټ سټریم کې ها د کې کته زو خیال کړي پایپ انپوټ سټریم دا ما چې ته نه یوز کړي فایل انپوټ سټریم ما یوز کړی دي چې کوم د فایلز مایلز چې بده مې دا کولشن کلیئر دی جی بالکل ډیټا انپوټ سټریم ما یوز کړی دی او بفر انپوټ سټریم یوز کړی دی خدای حیرت انگیز فایل انپوټ سټریم کلاس داري خو ما دا دوی یوز کړی مته چې دا دینه بیسټ دی صحیح شو نو زه به تاسو ته بایټ ارے انپوټ سټریم بفر انپوټ سټریم ډیټا انپوټ سټریم اینڈ فایل انپوټ سټریم دا کلاس نو تاسو کوم نو ډیر سمپل دی د دې نه چې کوم د سلور کلاس انهریټ دی بایټ ارے انپوټ سټریم فلټر انپوټ سټریم پایپ انپوټ سټریم آبجیکټ انپوټ سټریم اینڈ فایل انپوټ سټریم ډیټا انپوټ سټریم دا چې کوم دی نه دی صحیح شو د آوټپوټ سټریم چې کوم ډیسندنټ کلاسونه دي نو आउटपुट स्ट्रीम हम बाइट एरे आउटपुट स्ट्रीम ने का इनपुट स्ट्रीम में कोम डेटा पास की ना आउटपुट स्ट्रीम में कैच की क्लियर है नो दैट्स मा क्लास ने सही शो नंबर से खास खबर बकेश ना दे जे डिसेंडेंट क्लास ने और यो रीड और राइटर दे द रीड और राइटर चकम क्लास ने दा से रिप्रेजेंट कई दा कैरेक्टर स्ट्रीम रिप्रेजेंट कई द रीड और राइटर क्लास ने सब रिप्रेजेंट कई कैरेक्टर और दी चकम डिसेंडेंट क्लास ने रीड और राइटर मतलब है دا java.input output د بار د ریډر کلاس دی او دې سره موږ سره ډیر زیات دغه دي میتھډز دي خیر موږ خپل کار کوو دا موږ دومره نه استعمالو ځکه چې دا انپوټ آوټپوټ سټریم کلاسز باندې ته چې کوم د کریکټر ډیټا هم چې کوم د فچ کولې شي او انسرټ کولې شي خو ریډر رائټر باندې صرف ته کریکټر سټریم کولې شي صحیح شو input stream output stream دا چې کوم د بیس کلاس اف سټریمز دي صحیح شو خو دې سره لږ شان دي فیچرز دي دې نه چې کوم انهریټ دي سره زیات فیچرز دي صحیح شو بیسیکلی دې سره ریډ او رائټ میتھډز دي یو فایل انپوټ سټریم دی دا چې کوم د کنیکټډ فور فایلز چې کوم فایلز دا کې یو بایټ ارے انپوټ سټریم دی یو بایټ ارے آوټپوټ سټریم دی د چې کوم د استا use in memory array of bytes to for story مطلب چې دا یو ارے جوړ کی دا bytes چونکه تاسو چې کوم دی bytes پرسنټ کوي 8 bit نو 8 bit یو 1 byte وی نو ته یو byte array جوړه کی byte array هو 1024 صحیح شو نه کې بس عمر دغه راځي 1024 والا به یو پکچر راځي نو هغه به څنګه سنټ کې به ډیپند اون یو چې تاسو عمر جوړه هغه به ډیټیل سره وو صحیح شو بفر انپوټ سټریم دی ورډ هغه بفر څخه کار کوي خدا خبر وړاندې کو فلحال بفر ریډر او بفر رائټر څخه کار کوي دا کنورټ بایټس ټو یونیکوډ کریکټر اینڈ سټرینګ ډیټا بفر څخه کار کوي تاسو کمپیوټر ریم وی کنه ریم سره خوا کې یا ریم د پاسه یا ریم سره خوا د فنزدي یو کیشه میموري لګیدلی کیشه میموري کې اوس لیول 3 پورې راځي لیول 0 لیول 1 لیول 2 یو د کې لګیدلی بفرز پروسیسر لږه د کوم کار ور کوي نو پروسیسر شکل آکار کې نو پروسیسر د سره چې کوم د فور ایگزامپل آکار چې کریکټر ډیټا نو د چې کوم د کریکټر ډیټا نه سند کوي د 010101 فارمیټ کې سند کوي نو چې کله هغه د نه ریسیو کوي او بفر ریسیو کوي چې بفر ریسیو کوي دن بفر څه ته کنورټ کوي او هغه سټرینګ ډیټا ته کنورټ کوي د پروسیسر سره کمیونیکیشن 01 باینری فارمیټ کې صحیح شو ها اوس شوی بده کې ټول کې امپورټنت خبره ده چې بفر بیا یو بل کارم کوي بفر ستا پروسس سپیډ اپ کوي اوس که بفر پکې مې سینې نو تا چې کوم دی سی پی یو نه پروسیسر چې څومره کار کوي مطلب یو 01 بیا بل 01 بیا 10 بیا 01 دا جنریټ کنو بفر بتا ته یو دا را لیږي دغه سوري ریم بتا ته یو چې کوم دی دغه پروسیسر به یو ریم ته را لیږي ریم به ته ډایرکټ پرنټ کوي نو تا ته بهر یو شي کې یو ډیلی ښکاري او دا بفر څه کار کوي د ټول ډیټا را یوځي کې ان یو مینینګفل فارمیټ جوړ کی به ریم ته صحیح شو کنه جی کنسپټ تھریډینګ ورسته نه تھریډینګ موږ نه ویل کا
ویلې ونه تاسو نه کنسرت دی کې نشته موږ دې کې څه ډیپلی کوډینګ نه کوو تاسو بیهایند د سین ته خبرو کو بیهایند د سین هم بیهایند د سین کنسرت دي نو دمه پریشانه کېږي نه صحیح شو نو اوس موږ چې کوم دی یو فایل نه ډیټا ریډ کوو د لپاره وکم کلاس استعمالېږي د لپاره و فایل ریډر فایل نه ډیټا ریډ کوو د لپاره چې کوم دی د ریډر کلاس یو سب کلاس دی which is file reader اب یو سی نو for example ما یو فایل جوړ کوم زه راځم ټول کوم به دا د wow.java په نامه باندې یو فولډر جوړ دی صحیح شو زه هم د دې لوکل ډایرکټري کې بیا اوس تاسو ایکسټرنل ډایرکټري کې دا شو کوم خو لوکل ډایرکټري ته راغلم کدا څه کوي انسټال کړی دی نه انسټال خادي ډایرکټري د موضوع واو کم دی کې دا سټور کوي تاسو دې چې کوم ډیسکټاپ باندې وي مشکل شانته فیصل د خپل هم پته نشه واو کوم څه ورکړه خاج د زرا اعظم نیم ورکوم کوم ځای کې سٹور کیږي سی یوزر ډیسکټاپ باندې نو واو هم به ډیسکټاپ وي کنه خاص صحیح ده د یو نام ورکوم فور ایگزامپل دا ورکوم چې فایلز او د ګورو کم دی دا یا ما ته نفس تجدید وایي ټول کلان دي ولا بل نو وسو زه دراغم زه یو فایل جوړوم یو ټیکسټ فایل جوړوم او دې له ما نامه ورکړه input.txt په نامه یو فایل دی دغه زه ټیکسټ لیکم اوس دا فایل ریډ کوم کنه او زه یې لیکم چې جاوا Beaver object control S سره مې سیف کړو دا فایل دا مو شو زل درازم کوډ سلیکشن ته کوډ توخم دا چې کوم د تاسو په دوه کلاسونو آبجیکټ جوړ کړئ فایل ریډر او بفر ریډر څه کار کوي فایل ریډر خو چې کنیکشن به جوړ کی ساغه فایل سره او هغه نه ډیټا فیچ کوي خو بفر ریډر کې وا سٹور کوي او بفر ریډر به چې کوم نه تاسو ته هغه ډیټا درکوي صحیح شو نزل دراغه سمپل دوه کلاسونو مزه یوز کوم ډایرکټ جوړوم file reader fr equal to new file reader شوی بده معنا فایل نیم غواړي دا غي نامه څه ده input.txt دی و چې کومه دې سره سو کی کنیکشن جوړ کی import کول غواړي alt plus enter سره چې کوم دی input سره چې کوم دی دا کاپی کوي دلته ایرر اوس راځي مې بي چې دا فایل ډیلیټ وي مې بي چې دا فایل موجود نه ایکسټرنل ریسورس دی نو دې کې به کوم یو ایکسپشن پیدا کیږي چیکډ ایکسپشن او چیک ایکسپشن نامه ده فایل ناٹ فاوند ایکسپشنز دا پرونی لیکچر کې حمزه دا خبر راغله چې کوم یو کوډ کې ایرر وي مطلب دی چې اوس دا فایل مې بي موجود کېدی هم نشي نو دې کې خطر ده د ایرر هغه کوم خطر ده ایرر د ایتم وو ایکسپشن او دا به کوم دی پهل نه هندل کې نو جاوا تعالی یو آپشن درکې
چې یو خو اپشن مونږ سره دی چې هغه هینډل کوو نو ټرای کیچ بلاک کې به ولیکو او بس دا سمپل خپله یې کوئ نو دا به بیسټ وي سو موږ خپله پریکټس وکړئ بیا دین مونږ زه یې خپله بس کاپي کوم ډایرکټ چې کوم دی الټ پلس انټر وم تاسو یې مې کوئ صحیح شو دلته راغلم ما یې کیچ او دلته مې ولیکلو ایکسپشن ای ای ډاټ pin stack trace صحیح شو اوس دلته یو بل کلاس جوړوم which is buffer reader br equal to new دا buffer reader کلاس دی چې کوم ستا کمیونیکیشن به افیشینټ کوي چې کوم مختیمه او دې ما دا کوم یو هغه دا ورکو fr صحیح شو دا به موږ دا کول غواړي ال پلس انټر د دې یو بل ټیکنیک دا دی چې تاسو دې به زه دلته دا وکړئ import java.io صحیح شو نو کدا تاسو استعمال کوم تاسو بیا د دې لیکلو ضرورت نشته اوس دا اورال دا غونډه io لایبرری چې کوم دی کاپی کا لږ شانته فیصله لږ شانته په دې به تجزیه وکړو چې io کې ولې موږ ټول نه کوو ځکه چې دا ټول کول زمته چې دا ټول کلاسونه امپورټ کا او دا یو کلاس نه دا مطلب چې 30 40 کلاسونه نو 30 کلاس 40 کلاسونه نه خدا دا چې ته ما کلاسونه صرف امپورټ کې چې کوم کلاس سره فور ایگزامپل ستا تعلق دی کلیر دی نو دا صحیح شو اوس دا ټول ډیټا بفر ریډر کې پراته اوس بفر ریډر سره خپل میتھډ دی اوس دې کې یو میتھډ دی which is br.string br.read صحیح شو دا ریډ میتھډ څه کار کوي دا تعالی ریټرن کې انټ تر کوي ریډ لاین میتھډ دی تعالی ریټرن کې څه درکې سټرینګ او د یو لاین ریډ کوي نو انیشل به کوم یو لاین ریډ کوي جاوا از پیور آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کلیر دی او دا سټرینګ به کوم دی دا څه کې سٹور کوم اوس دا ما غړم به لاین دی چې کوم دا وکړي نو دا اوس ما دې کې سٹور کو کنه خو دې خو یو لاین نه ډیر دی نو بدل د یو لاجیکلی کوم ته ویل اس ناٹ ایکوال ټو نل چې اس تر سو پوری سی نل نه وي مته چې اس کې ډیټا پرته وي نو څه کار کاوه ته ډمبه خو ماته دا پرنٹ کا صحیح شو سره دا پرنٹ کړه دا اس چې کوم اوس ډیټا تا فچ کړی دا هغه راته پرنٹ کړه دا ماته اس راته پرنٹ کا او بیا زو کا بیا br.read لاین کا سوري نو بشي دا سي چې ډمبه ودی کې جاوا اس پیور آبجیکټ اورینټډ پروګرام باندې سټرینګ اس کې واچول شي دلته بچک شي جاوا اس پیور آبجیکټ اورینټډ پروګرام از ناٹ ایکوال ټو خبره ټیک دی کنه دلته باغه اس پرنٹ شي بیا br.read لاین شي بیا دلته راشي جاوا اس فلان او دلته چې کوم دی بیا به اس چک شي نه کو بیا ډیټا پرته وي نو بیا دلته راشي پرنٹ وشي بیا br.read لاین شي بیا وی لو جاوا ویری مچ ابو شي بیا به چې کوم دی چک پشي نو وی لو جاوا ویری مچ کو ناٹ ایکوال ټو نه کنه وایل لوپ دی کنه بیا پرنٹ شي بیا چې کله بل پرنٹ ریډ لاین کې نو ته لاین نشي کنه دی بس ریډ کی نل ریډ کی چې نل ریډ کې دلته زم چې اس چې کوم نل برابر دی ته ناٹ ایکوال ټو نل یو بل خبره دا کنیکشن موږ جوړ کړی فایل سره دا به کلوز کولم غواړي کنه دا کنیکشن هم کلوز کا او دا br دا هم کلوز کا صحیح ہے تاسو بیا یو بل کیورډ ویلو چې فائنلی کیورډ موږ همیشه د ټولو ټرای کیچ ته لاندې استعمالو پرون نو فائنلی کیورډ الویز ایگزیکیوټ نن باندې چې کومه ضرورت هم راشي نو تاسو فائنلی کیورډ راوښتو ا دې سوې خج هذا سکون او ټول کوډ دی کې لیکل خیر دا ترتیب ورغو صحیح دی خدای چې کوم نه دی فائنلی हेलो सोका हाँ څنګه چل دی وایا کنه حالات څنګه دي آو جی خاجي زبست راشه بیا ته کوم زبست کلاس کې مو بس اوس کلاس به ختم شي صحیح
br dot close. oh sorry br دا ځکه دا کوي چې br دلته دغه دی فیصله دې سره بل کار وکړو زه کولی شو دا خو موږ ته اجازه شته که نه فارو انیشل به یکون نل ښه لکه دی بیا وایي چې لږ شان د انیشلایزیشن د دې وکړو فلان کې نو بس دا موږ نل سره انیشلایز کوو او بفر ریډر br equal to none ځکه چې هغې کې دغه نشته نو ځکه دا به لرې شي که نه صحیح شو ښه او دلته به راشي fr dot close اوس دا دواړه ځان له ایکسپشنز کریټ کوي مې بي چې هغه خپل انپوټ آوټپوټ ایکسپشنز کریټ کوي نو زه به دلته راشم دا دواړه به ځان له هم لیکلی شم بیل نو دلته راغلم ټرای دې شیزونه ځان پوه کړي ښه دا اننیسسري شی مو وکړو ښه د ما کوډ دلته فینش شوی صحیح شو خو دا ما ولې وکړو ما وی هسې نه یو فارمل طریقه ما وی هسې نه سبا چې ته میموري لیکیج ونشي صحیح شو ای ډاټ پرنسټیک پریس دا 202 کوډ ولیکئ یو لاین چلیږي که نه اٹ مینس چې دا لوپ بار چلیږي لږ شانته دا فایل وګورو فایل کې اوس شته نه کوډ کې دومره فرق دی صرف دا یو دغه کوي دا ولې کوي br dot read line موږ څه کار کړی چې دا s تم دا نه دی اساین کړی s equal to br ځکه چې s ته بیا کوم یو دا br dot read line چې next line کوم دی دا کې دی خو صرف ماغه ځکه چې s ته بل ویلیو اساین شي نو هغه به s چک کیږي نه بیا بل ویلیو اساین شي بیا به چک او اخره کې به نل وته اساین شي نو نل به سره چک کیږي همدا څه خو ویلیو نه اساین کیږي نو بیا وایي شو Java is pure object oriented programming. Java is based on C and C++. We love Java very much. Clear hai? Ora seedai. So question nishta. Uz razu da sho. Da complete sho. Writing into file. فایل له کوم رائټینګ وي د پاره کوم کلاسونه استعمالي فایل رائټر او پرنٹ رائټر کلاس استعمالي زل درازم یو بل دغه جوړو فایل بنا او فایلز بنامو دا فایل दो ऑब्जेक्ट में जोड़ के यो फाइल राइटर fw द इनिशियल के नल यो में जोड़ को प्रिंट राइटर pw इक्वल टू नल सही शो डम इनपुट आउटपुट की दा क्लास में हाँ उस दी किदा कार है چې دا fw وسه کار کوي دا fw باغه فایل سره کنیکشن جوړي او دا pw باغه فایل باندې پریس کوي ها اوس یاد ساتئ دا کار دی چې دا فار ایگزامپل یو دیوال باندې موږ پلستر کوو دیوال سره زموږ فایل دی دا چې کوم دی fw هغه دیوال سره کوازه ده کوازه سره کار کوي هغه دیوال سره کنیکشن جوړ کی او دا پرنٹ رائټر سره دا زموږ د ګلکار دی دا ګلکار به څه کار کوي هغه باغه دیوال باندې پلستر مسر ډیټا پیورل بیا هغه کوي کنه نو دیوال باندې کار کوي صحیح شو ښه جی
او ودا لیکو څنګه تاسو خو پته چې ټرای کیج بلاک کې لیکو نو انیشلی ما ټرای کیج بلاک کوشش ما چې بیا هغه کې ایکسپشن کریټ کیږي او بیا زه کوډ ریموو کوم بیا لیکم نه خدا چې تاسو څه سم پدې پوي او دیم ای ډاټ پرنٹ سټیک ټریس کلیر دی او تل دراشم کوډ به لیکم نو ته اف دبليو ایکوال ټو نیو فایل رائټر او دلته ما دې کې وځه ډیټا لیکم خپل ها زه مې ولیکلو چې output dot txt په نامه فایل دی صحیح شو اوس دلته خو یو کوېشن دی چې فایل خو ما نه کریټ کړی نو که فایل فور ایگزامپل دی به د لوکیشن ته لاشي لوکیشن سي دی خپل لوکل ډایرکټری ته لاشي لا فل حال ما د کمپیوټر سپیسیفاید پات نه چیړلې نو اډرس ما نه چیړلې نو دلته زه ته ما چې ما لوکل ډایرکټری ته لاشه او د output dot txt فایل تلاش کړ چې تلاش کې ایمن بیا ډیټا ولیکم خو زه چې لاړو د ډیټا هو نه فایل خو نه چې ما خو نه جوړ کړي او زه جوړوم هم نه دی کنډیشن کې نو دی وسه کار کی دی به دا فایل جوړوم کی دی به جوړ هم کی او ډیټا هم پکې واچي او جوړ به هم کی صحیح شو هغه صورت کې ک فایل کریټ نیوی ک کریټ وی نو به صرف اوپن کای او ک کریټ نیوی نده به جوړای او به اوپن کای صحیح شو او pw equal to new print writer او دې د کوم یو object پاس کړي د fw object ودا پاس کړي نو دا اوس یو بل سره connections کې شو صحیح شو اوس دلته موږ راهو ما وته چې string for example s ما سره یو ډیټا دا زه د ډیټا for example جو لیکم چې Imran Khan is prime of Pakistan. String S1 will close MJ Pakistan partner with America. صحیح شو او دوست وردا به دوته pw ډاټ او دلته ما سو ما ته پرنٹ د دې معنی څه غواړي پرنٹ ln دوته چې ما د ولدي کوز دی پرنٹ ln کې درمیان کې څه ور کوم یو مل اس ور کو نو دی په هغه معنی سو کی دا پرنٹ کی او دوته چې پرنٹ ln او د څه ور کو s1 نو دا د ډیټا به زیر دی یو سی ول پرنٹ کی سوري دا اس دی کلیر دی او هغه فائنلی بلاک ته وځم فائنلی صحیح شو او دلته راغم دلته مو لیکلو چې fw ډاټ کلوز خدا بیا ما لا هغه ایکسپشن نه کینو بیا ما دلته ټرای کیج بلاک جوړ کو صحیح شو دلته راغم ما کیج دلته ما ایکسپشن ای صحیح شو دلته راغم ته چې e ډاټ پرنٹ سټیک ټریس او دلته راغم ته چې fw ډاټ کلوز and pw ډاټ کلوز رن کو نور سم نکو رن شو کو سکسسفل دا ورا شو دا فایلز والا پاته ډاکومنټس کې ایڈمین نه او خاصوري دا خو چې موږ سره په ډیسکټاپ باندې جوړي نو فایل په نامه ډیسکټاپ باندې جوړ دی دا وریا فایل هم راځي کلیر دی دا فایل اوپن کوم 80 بایټ فایل دی Imran Khan is Prime Minister of Pakistan. Pakistan is a strategic partner with America. صحیح شو کلیر دی حج اوس څه کار کوم دا من سره ډیټا امراله دا څه کار کوم چې ډیټا وزراله د دې کې یوزر نیم ته شو څنګه چې زم string ما سره دی name او زم چې j option pane dot show input dialog هي شو دا چې ما کړه نه او دې بدل د څه کوي هي شو د درامو د چې address equal to
دی حمزه انټر سپیلنګ کې ډبل ان دی صحیح شو جی سوچته نه دا اوس په لینک نه میټر کیږي کوم دی دن نه زه فار ایگزامپل لیکم لیټس سے دراشو کلیئر دی زل درازم یو بل پیر رن کوم تاسو دې کې یو مسله وښکار شي فار ایگزامپل لیکم چې فیصل جاوید رحمان فیصل رحمان او ایڈریس پیشہ صحیح شو فیصل اگر دیو ګر دی بس هغه ډیټا چې کوم دی اوورلیپ کیږي نو دا دغه بس کو اصل کې دا انزرټ نیو ډیټا انزرټ کوي صحیح شو نو موږ ولر دراشو خدای دې چې کوم دی مسلې حل ماته معلوم دي خو زه بیفور ډیسکسینګ د پرابلم وذ یو نو زه هغه سولوشنز اصل مسله خو تاسو سولوشن چې زه تاسو سره ډیسکس کوم نه پیله ما دی باندې دغه وزل درازم تاسو سولوشن زه خپل اخی نو ګورئ دا هغه دغه کوم کنسټرکټر ما یوز کړی دی دا کنسټرکټر ما یوز کړی چې زه فایل نیم ورکوم نو دې ته وایي چې string file name string the system dependent file name system what does system dependent means څنګه system independent کوي څنګه به system dependent کوي مطلب چې دا غي ډایرکټری system کې دنه نه مطلب چې system کې دنه نه دی ا system نه بهر نه مطلب چې استا USB کې نه دی مطلب چې هغه لوکل هارد ډرایو کې نه هغه دغه سیستم کې نه دی څنګه چې هغه په دې سیستم ډیپندنٹ کیږي هغه په دې سیستم نه کوي کنه هغه دلته فار ایگزامپل یو هارد ډیسک نه دی پروت اس بر نیټورک نه دی پروت ا سیستم کې دنه نه پروت دی دې ته سیستم ډیپندنٹ ځکه چې فایل هینډلینګ نه کوي وګورئ لوکل ساده باندې فایل دا کو کنټرول کو نو دې ته سیستم ډیپندنٹ د دې د میموري ریم کې وسري ورټای دي نه on the spot چې کله دی موږ د انسټرکشنز ملو شي دا فایل ته سٹور کړو دا فایل خو موږ ضروري وی کنه نو موږ پروسیسر لګاو نو پروسیسر چې کوم د هارد ډیسک سره راځي پروسیسر چې کوم د هارد ډیسک سره راځي صحیح شو انسټرکشنز ته چې کوم د ریم کې پروت ټول ډیټا ها بیا چې هارد ډیسک نه هغه ډیټا راوالي نو بیا هغه ډیټا ریم ته راځي clear دی کا نو د دې وایي چې if the name file exists but is directory either in regular file نو دا څه دی زه next راځم نو کله دا خیال کړو سیکنډ زموږ د مطلب شی مو ته ملو شو دی کوي string your file name مال راکا او یو boolean append راکا append means लगाना append से मतलब दे लगाना मतलब उसके साथ लगाना तो the string file name और के system dependent file name और के और boolean if kada for example true we kada code چې کوم دی true we then data will be written to the end of file they will end of file की data लगे rather than the beginning they will just beginning के start के वने लगे जिसने नोर के start के लगोल ए ना बस के मत नहीं बस simple so change coolly फैसला था उसको पता लगेगा तो दरा हम दल सिर्फ comma and then there was a true सही शो बस then the call comma अगर data चिकम फैसल स्टा पर तरह आदि की पर तरह दर से दर गम चे हमजा और दर दर गम चे अमान कोट comma no share وزل دراما کلیئر دی اوس یو بل زه واپس خپل فایل دی او د او دې ځکه زه ګورم چې زه خپل مطلب چې دا تاسو پر لوکل ډایرکټری باندې اخلم زه راځم دلته ډاکومنټ سی دلته راځم فار ایگزامپل ای او ای کې یو فولډر مای سیکول صحیح شو او زه دې کې یو فولډر جوړوم دغه ټیکس فایل جوړوم اله زه نام ورکوم فار ایگزامپل چیک کول نام ورکوم صحیح شو او زه دلته
پہلا به یو موټو بی پاکستانی کاما بے پاکستانی صحیح شو دا فایل خو نو دا یو مې پکې دا بره مې ښه جمله لیکلې لاندې مې دنیا ټول کې خوشې خبره کړې صحیح شو اوس دا به څنګه دا کوو تاسو دې باندې دې دا کاپي اشته شي کنټرول سی سره کاپي والی او ما پات ټول ښه طریقه د خو پات باندې ځان پوي کې ګورې اسنه چې بیا سبا کدوان جوړ وي بیا پات یو نشي انزرټ کولې او سوري I remove reader double quotation no دلته بس لیکي تاسو ډبل کارس په لیکي ډبل کارس په ځکه چې یو کارس په کی او دا غي څه نامه check.txt be Pakistan everything is fair and love صحیح شو دا هم ختم شو پوسټر موږ سه ایمیجز نه دی اپلوډ کړی هغه موږ ارے انپوټ سټریم واغه صحیح شو هغه هم وکړو نو فار ایگزامپل کتا سو ریډینګ ډیټا کوي که یو فایل نه کوي ما فایل ریډر او بفر ریډر کلاس یوز کو کتا سو کنسول نه کوله کنسول مته چې کیبورډ نه یو طریقه دا چې موږ د دې په ترو کولې شو او یو سکینر کلاس په ترو کوو نو افیشنټ موږ سکینر کلاس ته جی اپشن پین دی نو مازګه دا او نیټورک باندې ډیټا موږ سند کوو ترو ساکټ پروګرامینګ جو کې دا ډېر امپورټنٹ فیچر دی ما خپل پروجیکټس هم په دې غټ فیچر باندې جوړ کړی ساکټ پروګرامینګ مته چې یو استاد دا ساکټ شو یو هغه ساکټ شو نو کدی هغه د ډیټا سند کوي دا سرور ساکټ یو کلاینټ ساکټ وي صحیح شو او که هغه د ډیټا سند کوي نو سرور ساکټ وي دا کلاینټ ساکټ وي نو دوه میکانیزم دی ډېر سمپل دی او ډېر زیات ټیکنیک دی او ډېر زیات چې کوم دی فیمس دی نو انپوټ سټریم اینڈ آوټپوټ سټریم دا اس فلحال دا باندې ډسکس کړی دلته چې کوم دی کې کتا سو ګورې دی ځکه نو کتا سو ډیټا دا کوي نه د پاره چې کوم دی بفر انپوټ سټریم او انپوټ سټریم دا کلاسونه یو شوی دا بیا چې کوم او دا اس چې کوم دی کې ساکټ ته مته ساکټ باندې کوم ډیټا روان دا دی باندې موږ اپلیکیشن خاص له خپل غټ اپلیکیشن موجود صحیح شو چې کله وخت راشي هاشته غټ اپلیکیشن یو څو کمپیوټر به کنیکټ کوي ترو باندې یو بل ته ډیټا سند کو پکچرز به سند کو ایون کوشش وکوم چې داسې لایبرری جوړ شي میډیا والا چې هغه یو بل ویډیوګانې ترو ډیسکټاپ اپلیکیشنز په ترو سند کول شي نو ډېر زیات افیشینټ وي نه به تاسو ورکوټ اسکایپ جوړول شي هغه تاسو جار فایلز والی او تاسو چې کوم دی یو بل سره به شیر کوي نو تاسو به اسکایپ مو یوز کوئ هغه یوز کوئ اسکایپ باندې موږ ډیټا سند کوو کنه بیا هغه یوز کوئ خو اسکایپ یو بل فیمس دی باندې ویډیو کال آډیو کال کی سمپل بدی اپلیکیشن باندې کی نو زه کوشش کوم ایون لکه چې ویډیو آډیو کال ترو موږ چې کوم دی انپوټ سټریم اینڈ آوټپوټ سټریم چې کوم کلاسز دی باندې مینیج کولی شو رائټینګ ډیټا نو لپاره فایل رائټر کلاس تاسو وي او دلته فور ایگزامپل او پرنٹ رائټر دا تاسو وي کلیر دی نو کنسول دا تاسو کو نو آوټپوټ سټریم او اس ډاټ ګیټ آوټپوټ سټریم دا شو تاسو ټول discuss they which take input from console na input wali write that number to text file with line number write that text come the file ki vacho with line number say so program should only exist when user press enters without typing anything so مطلب چې اس نه انټر کینو چې دا کی نو دی له شانت لاجیک جوړ کړي هم فرست ټایم دی ان ایون دا سلایډز ماته بار راغلي ټیک انپوټ فرام کنسول نو کنسول نه لو جی اپشن پین نه لو اشته شو کنه صحیح شو دی وچ رائټ دټ انپوټ ټو ټیکست فایل دا صحیح ده وی دا انپوټ چې کوم دی دا په ټیکست فایل کې خو لاین نمبر سره چې په کوم لاین نمبر باندې تا کم یو چولې بالکل د موږ لاین بس دا خو نو خیر خو لکه دی خو چې کنسول نه والا کنه دا ډیټا کنسول نه دا ډیټا والا نو موږ دا څه کار وکړو د لپاره سټرینګ معلومات وکړه صحیح شو نو دا څه پاسبل ده چې کیږي ډایرکټ کیږي لوپ والی او لوپ کې یو مې چې کوم دی
یو string array والی string array خو تاسو شته شي کنه نه کې فایل نیم ارسه ورکوي او یو چې کوم دی کې او string array چې کوم دی هغه وایل لوګ تاسو پر مته یوزر ویلیوګان ورکي دا بچي چې کله یوزر انټر خالی بٹن ورکي او تاسو را ډیټا نل لاشین وي چې کوم دا د کیپشن کې دا تاسو کوي صحیح شو ای سرچ یو پر لوپ چلیږي او کاونټ ساته یو ای هم سره سند کوي نو لاین نمبر ای به 1 سنت شي به 2 سنت شي به 3 سنت شي نو به پرنٹ کی کلیئر کوم نه کې امپورټنٹ نه ده صحیح شو ها بالکل حاجی کوم دغه سلایډز دي دا ویډیوز کوم دی ویډیوز حاجی abstract classes and interface service mention وفهم ده